السلام علیکم دوستانو، د بیسټ فور یو چینل ته ښه راغلاست. څنګه کولی شو چې د فسبوک صفحه د همیشه لپاره ډیلیټ کو؟ د لپاره فسبوک صفحه اوپن کوو. دغه درې لاینونو باندې به کلیک کوئ او دې څخه وروسته به پیجز باندې کلیک کوئ. او دلته به هغه صفحه چې ته ډیلیټ کول غواړې، زما صفحه د اډمین ان فاینانس ډایرکټوریټ، پر دې باندې به کلیک کوئ. او له دې څخه وروسته دغه برنی په سرچ سره مخامخ درې ډاټ چې کوم دي، درې نقطې، پر دې کلیک کوئ او ایډیټ پیج. د دې څخه وروسته به سیټینګ ته ورشئ. او په سر کې جنرال پر دې به کلیک کوئ. بیا به دغه مینو پورته وخیژوئ او اخري کې لیکلي دي ریموو پیج پرمننټلی ډیلیټ اډمین ان فاینانس ډایرکټوریټ، پر دې به کلیک کوئ. Deleting a page is permanent. Once you delete a page, you will not be able to get it back. له دې څخه وروسته وایي are you sure you want to delete admin and finance directorate؟ زه وایم چې هو ډیلیټ، نو پر ډیلیټ پیج به کلیک کوئ. Your page has been deleted. د صفحې د ریمو کولو دپاره د پیج د دایمي د ډیلیټ کولو دپاره یو ښکلې او زبردسته طریقه وه. امید لرم دغه ویډیو ستاسو خوښه شوې وي. د زما د ښکلې او نورو زبردست ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، بیسټ فور یو لایک او شیر یې کړئ ځان سره.